نو هغه سړی راوړ مخکې به پټاخي مټاخي دومره به کمی سوچ کېدو که نه اوس خو لږ مطلب دا دی شی لږ کور شو که نه نو یو سړی هغه پټۍ مټۍ تړلې هغه شوکي به داسې داسې کېدو او پټاخي دا دې لبړ نه کوزي شوې لاندې که نه لبړ نه لاندې پټاخي کوزي شوې نو بس هغې اکشن او اکشن صاحب بدر صاحب ټو ولاړ دي که نه بدر صاحب خو مست سړی و توابه تراکه یو چونډه یې نسوار نه واړه بدر صاحب او کنه وچ پارت ګورو دې دې کې پارت دزا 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 دا سړی اوس دا یو چې ما کوم راوړې دا اوس لګې دزیږي بدر سي ورته وا کیا بات ہے توبه زبردست سړی دې کوم ایکشن ورک یا مې اوره کا بند کرا وری مې بجلی نه ولې دې کوی واږي چې راځي کومه بجلی نه سړی به و شو